बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू वेलकम टू पश्तो वर्ड स्टूडियो मलगुरो नई वीडियो کې موږ د یوټیوب یو امپورټنت ټاپک حواله سره خبره کوو. هغه ټاپک زموږ کوم یو دی چې موږ به د یوټیوب لپاره یو خپل ټایټل یا د یوټیوب یو ټاپک موږ څنګه سرچ کوو. مثال के तौर पर موږ د یوټیوب یو کورس شروع کړی دی او دې کورس کې موږ د دې ټایټل ورکړی دی. نو دا ټایټل بار چې څوک سرچ کوي داسې کیورډز به موږ دې کې لیکو، داسې ټایټل کې موږ داسې خپل کیورډز ورکوو چې هغه په سرچنګ کې ډېر راشي او زموږ یوټیوب ویډیو وایرل شي، زموږ یوټیوب ویډیو ټرینډینګ ته ورشي. نو هغې دپاره مختلف قسمه طریقې دی کې دوه طریقې امپورټنټ طریقې چې ډېر امپورټنټ دي هغه به انشاءالله دې ویډیو کې تاسو سره ډسکس کوم، تاسو ته به هغه شو کوم. لومبی دی د یوټیوب خپل سرچنګ بار. مثال کے طور پر موږ دلته رالو یوټیوب ته، موږ د یوټیوب یو مین پیج کلاو کو. یوټیوب پیج به تاسو کلاو کوئ او دلته به تاسو ټاپک مثال کے طور پر تاسو یو خپل کنټینټ دی، زما کنټینټ دی د یوټیوب کورس حوالې سره. هغه کورس چې کوم موږ یوټیوب کې خپل ویډیو اپلوډ کوو هغه د هغې ټایټل به موږ دلته سرچ کوو. مثال کے طور پر دا دی یوټیوب، ما دلته صرف ورکو یوټیوب. اوس تاسو کتلی شئ په سرچ بار کې موږ سره مختلف ټایټل راغلل، مختلف آپشنز راغلل. یوټیوب فل کورس، یوټیوب کورسز، یوټیوب تمنیلز، واټر مارک، دا ما سرچ کړي دي. او دې نه علاوه چې ما سره خوشا کې کوم لوکیشن کې یا کوم کنټري کې خوشا کې کوم سرچنګ شوی دی نو هغه دا سرچنګ شوی. تاسو کتلی شئ یوټیوب کورس، یوټیوب کورس پری ان هندي، او دا سرچنګ تاسو دلته نه کاپي کولی شئ. چې کله تاسو دا سرچنګ کاپي کوئ او دا تاسو خپل ټایټل کې ورکوئ، د یوټیوب ویډیو ټایټل کې ورکوئ، نو دغه ویډیو به تاسو بیا په سرچنګ کې راځي او دا ویډیو به تاسو وایرل پیج ته داخليږي. هغې دپاره لومبی دی دا یوټیوب سرچنګ، تاسو دلته نه دا سرچنګ کولی شئ. دویمه خبره دا ده چې د دې یو خپل اپلیکیشن دی، یو ایکسټینشن دی چې هغه به تاسو په ګوګل کروم کې تاسو انسټالوئ. هغه انسټالیشن به تاسو ته زه دې کې ښیم. هغه کوم یو دی؟ هغه دی ویډ آی کیو ایکسټینشن. دا دلته موږ سره راغلی ویډ آی کیو ایکسټینشن. دلته باندې تاسو کله کلیک ووایئ دلته تاسو سره بالکل راغلی، دې باندې به تاسو کلیک ووایئ، دا به دلته تاسو اوپن کوئ. دی به د سرچنګ نه پس زموږ ایکسټینشن بار ته راشي. دا تاسو دلته نه بالکل کتلی شئ ویډ آی کیو. دلته نه به تاسو انسټال کروم ایکسټینشن، دا یو اپلیکیشن نه دی بلکې دا یو ایکسټینشن دی، دا به تاسو سره په کروم کې انسټال شي. دلته نه تاسو بالکل دا کتلی شئ، دلته د یو آپشن ورکړی دی ایډ ټو کروم. دا چې کله تاسو په دې باندې کلیک ووایئ ایډ ایکسټینشن، ایکسټینشن به زموږ همیشه دې ځای ایډ کېږي. تاسو دلته نه بالکل کتلی شئ چې کوم ایکسټینشن دی هغه به زموږ دې ځای ایډ کېږي. د ډاونلوډینګ نه پس دا به لومبی ډاونلوډ شي، ډاونلوډینګ نه پس به دې خپله د ایکسټینشن دې ځای ایډ کړي. هغې نه پس په زموږ یوټیوب بار کې دا تاسو ته ټایټل کې دا ایکسټینشن ښکاري. دا تاسو بالکل دلته نه کتلی شئ، دا ډاونلوډ شو، دا آپشن دی موږ سره دلته ډاونلوډ شو په ایکسټینشن کې. دا د دې نه پس چیکینګ کوي چې دا چیک شي، نه پس په ټایټل کې تاسو سره دا ایکسټینشن راځي. دا بالکل تاسو دلته نه کتلی شئ، دا دلته نه موږ سره راغلی. دې باندې تاسو کله کلیک ووایئ او دا به پن به دا آن کوي، دلته نه تاسو سره ایکسټینشن کې راغلی. دا بالکل تاسو دلته نه کتلی شئ، دا موږ سره ایډ شو. که چېرې تاسو سره په یوټیوب کې یوټیوب دی موږ سره خپله آن کو او یوټیوب یو فرنټ کې دی موږ سره دې ځای شو شي، ایکسټینشن بار کې به دې ځای موږ سره دا شو. دا بالکل تاسو دلته نه دا کتلی شئ، دلته موږ کراس کړو. دا موږ راځو خپل یوټیوب، موږ راغلو خپل یوټیوب پیج ته. دی بالکل تاسو دلته نه کتلی شئ زموږ ویډ آی کیو چې کوم ایکسټینشن دی هغه دې کې ډاونلوډ شو او دلته نه موږ سره شو. دلته نه تاسو دا بالکل دې کې سرچنګ کولی شئ. دې باندې تاسو کله کلیک ووایئ دلته تاسو سره مختلف آیډیاز راځي، ډیلی آیډیاز، کمپیټیټرز، ټرینډ الارټ، موسټ یوز، چینل اډیټ او کیورډ انسپیکټر. دلته موږ سرچ کوو په کیورډ انسپیکټر باندې. کله تاسو په دې باندې کلیک ووایئ دلته نه تاسو بالکل کتلی شئ دا کیورډ انسپیکټر دی. مثال کے طور پر تاسو لبل چې دا تاسو په سرچنګ څنګه کوئ. اوس زموږ ټاپک دی د ایم ایس آفیس حوالې سره. مثال کے طور پر د ایم ایس آفیس حوالې سره زموږ ټاپک دی او دلته دا موږ سرچ کوو. دی به موږ سره اوس پوره ډیټیل د دې ایم ایس آفیس راوچت کړي. دا تاسو بالکل کتلی شئ
تاسو دلته نه بالکل کته شي MS Office زموږ سرچ شو دلته تاسو کته شي کیورډ پرووایډډ یو پسې ریلیټډ کورس سرچ والیوم دومره سرچینګ کې دا زموږ د ټاپک راغله دی یو پسې کمپیټیټر د دې بالکل هاي دی بیا پسې اوورال 50% د دې سکور دی نوٹ کړی دی او دینه علاوه ریلیټډ کیورډ MS Office ډیټیل دا هم په هاي کې چلیږي سرچینګ یې کم دی او پسې مایکروسافټ آفیس د دې سرچینګ ښه کاپي دی والیوم سرچینګ یې 54000 ښه کاپي دی او ریلیټډ سکور 10.5 دی او داسې د حساب سره 49 پرسنټیج دی MS Word نو مثال په تور پر د دې شومن مقصد هم دا دی چې تاسو به ګورئ چې دې کې کم سرچینګ کې ټول نه سیوا راغلی دی هلته نه به تاسو هغه څیز راوچوي مثال په تور پر د 54000 او 55000 دا سیوا دی تاسو دلته نه د دې یو ټاپک راوچتلی شي یا تاسو MS Word سلیکټ کولی شئ یا تاسو دلته نه مایکروسافټ آفیس سلیکټ کولی شئ دې نه علاوه که تاسو بل یو دې کې سرچ کوئ مثال په توګه د یوټیوب حوالې سره دی یوټیوب کورس موږ دې کې سرچ کړو او دې کې موږ دا به اوس موږ سره مکمل د دې سرچینګ وکړي او دی به موږ سره پوره د یوټیوب یو ډیټیل راوچت کړي جی بالکل تاسو دلته نه کتلی شئ یوټیوب کورس دی موږ سره ډیټیل د دې راوچت کړو دا تاسو بالکل ګورئ یوټیوب کورس 54000 د دې سرچ دی او ویری هاي د دې کمپیټیټر دی او مطلب دا کمپیوټر دا دی چې دې کې ښه کمپیټیشن ښه کاپي کمپیټیشن سیوا دی 35 اوورال سکور دی تاسو دلته نه د دې سلیکشن کولی شئ چې دا وګورئ تاسو 2,71,000 د دې سرچینګ دی کوم یو هاو ټو سٹارټ یوټیوب چینل نو چې کله تاسو د دې ځای نه دا ټاپکس کاپي کوئ دا ټایټل کاپي کوئ او دا تاسو د یوټیوب یو خپل کنټینټ چې تاسو کوم ویډیو جوړه کړې ده او هغې کې دا تاسو خپل ټایټل کې دا نوم ورکئ او هغې نه پس هغه ویډیو تاسو اپلوډ کړئ چې کله هم څوک هم سرچینګ ته راځي هغې به همیشه بیا دا وایي چې هاو ټو سٹارټ یوټیوب چینل نو ستاسو ویډیو به هم هغې ویډیو کې شمارېږي چې کله هغه ویډیو کې ستاسو ویډیو شمار شي نو هغې باندې به ویوز هم راشي او هغه به ویډیو هغه ویډیو به ټرینډینګ او وایرل ته رسي نو دا شو دویمه طریقه کیورډ انسپیکټر دا بالکل تاسو کتی شئ دلته تاسو کلوز کولی شئ او انشاءالله نیکسټ به موږ دې کې ډسکس کوو دا ویډیو بیا لینتي کېږي نو بیا ورپسې نور دې کې سرچ کوو امید ده چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي که چېرې دا ویډیو ستاسو خوښه شوي نو دا ویډیو تاسو بالکل نورو ملګرو سره هم شیر کولی شئ په دې باندې د ویډیو ریلیټډ تاسو کمنټ هم کولی شئ او دا چینل لازمي سبسکرایب کړئ چې موږ کوم ویډیوګانې اپلوډ کوو چې ډیلي سره تاسو سره هغه ویډیو ملاویږي السلام علیکم